खुदाया खदराना खद दुपड़ी मारा मस्त वारा ले राखी जी पैट फ्रम सलाम कदाचित होगी दर्दनी सदी हुए ना जिसम ना दी हुई पास ही हाँ जी खुले ख्वाजा वावा के सवाब दे पर मस्वाक के वर्जश पे दे पर वाक के तखबे के चाबलो इसका मड़े शवे पर दे रोड दे पर के खचवा था दावा दा लिहाजा देर एहतियात के वहां असर हो सही तो खबर हो कम जी हो का छावे लगड़ बगड़ रूते दे कना मा छे बे मड़ कई उस्ता ये पटू के गर्दी रा गर्दी लगड़ बगड़ देखो ऊपर दा सदी देखो स्टापा जामे आ पांची दी जी ना ना दा सदी तू मानचा ना 9 mm منظمانہ کے مسالہ رات لا لگڑ بگڑ پیک شو دستی مال ٹلے راک ہوئی ٹھیک شو جی ٹھیک تھا کنا آو جی کھلے سکے واقعی لارا دے سنگ ہونی والا ہوا کے مارغان پخوڑ کے میان او پزما کا چند خان او بھائی جان کور کے چرگان چنم آوری دے شیر خان نشی غن پزان لگڑ بگڑ لگڑ بگڑ یار نہ خوش اپلے پاتی ہوئی خوشا دھام شو کر رہے خدا جی پر تو نہ پاتی جی مسلمان والدہ یا خدا رے تبا مکن پخیر تا خوب خان دا کنا نو نو زیرا تا نو راز مالا یار دل کا داد نار اغل ویل وی ڈو زیشتے کنا خود سی بورے ویشتے کہ بادشاہ دس اب دڑ کرے دا دا درزن سوک دے چپ چپ اغ دے روان دی مسان شپلے کہ ہا رالے رالے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام سلام کے خدا کا پی مسئلہ پر اخرا غلی ها یرا بس مسلمانے کار دے یو کار خوب سم کے سلام بسیا چا اور وا ول سچ ل زوار خطر روان ول تا سو دڑا زا وان اور دا نہ کنا دا سوڑا دا ہلا مسلمان لگڑ بگڑ میں سے بقا ویست بوٹا کاٹے میں واڑو اماڑا ہا دا سو میں گھڑا جوان اور دی نو یار ڈز خون اخو ظالم او بن خواز گپرتے خو ڈس پکے ب کوپ کوپ
پاوی خو زنه شم کول غم لګا د نان غند ګډیر आवाज غ پکې وا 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 دغه دغه نمل نکلو ویل ک مسلمان ک څنګه را روانو تا ته ما پته ها واو واو ک څنګه راغ د ګوټ پانی سره راخاره شم بس یار اوس مکیانه وار لقی ګوټ یو زنګلو الکه اوس یو مشر تر وته یار لکه دی په ما چې ګورای بالکل یقین بالکل د معنی نه کوم مسلمان دا د مکیان اوار لقی دا دز چې مشر دي تیر وځي الا یارا د ستک شین او د شکون په شان ته غږی پینېغ نه ولا مړ خو له تې مو ته واړه ولا نایم ام ام باندې می بوډو او مړ چې باکو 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 بوډه کاټه می واړه ماشاالله ماشاالله او چې په سیبه بل روته مړا غته خود سي سم لاستم دسي دسي شاټ چو مو وتا ګولې نه ختمې او مړا دزار شو او مسلمان دا لږی خطه دا لګړ بګړ پکې بر روان یو یار سبحان ته خیال کو دا ونه ولي دا مړا دسي شین دا چرته ظالم دا خوډه رغټه مقابله او شپکنه نو تا خو ته به اے مسلمانا اجدهاګانی وی یاره دا خدای الله پاک لاک لاک شکر چې ته په دې کلی کې موجودی که ته په دې کلی کې نه وې دا ورځ یو کم سے کم 50 جنازی وته مسلمانا وړو کې به یو هم نو ټول نه خوړل ها نه نه سل بخت مې دو بس پیدا کې دو بخت مې دو با ظالم زما د نوم مو تاثیر پوهه ها یقین مې بیا هم ناراضی الکه وکه یقین څنګه وکه یقین یقین وکه په دې بغیر جاجر تمانچه ایشته دې پدته میشته شوریم پی 100% شوریم یم مې یقین ناراضی څنګه دی پی یقین ناراضی مړا اوه دا سپلی دی دای ورته دا مې وته پری خو دی کلی ولا ول نه مې دل عالم ها دا راته وای کنه ها چې لکه اسې ما وی کنه ها چې لکه دې بلا د شکل به څنګه وکنه سي مثال در کوم لکه کوي ما کنه ها لکه تا خو مړکړې دی کنه مې راځ د حواله کا اوف پاک مسلمان ته دی الله نخی دی بلا شکل څنګه اله کده کوبرا په شان دی شکل یو ناروا خطرناک ماشاءالله ګوره دا پر خسته غنی شوی ها بالکل او لالم دغه طریقه را ټینګه کده خاور ول ورکاو بس او بخار ول ورکاو واه واه بس مشر خو تبای پوس می دکړې خورا وډکی مخزنه نکړې خمرګه خو دیغه کومنګایو امرت را شو کولې دانی له موږ ته منډه درولې جی یله ګام امرت پتن درول بلا کی صدا څه کی صدا یار چا واله کسې صاحب جام نه مواله ول نه خبر څه نه کنه دا واور کنه هله بلا برکت همدغه لګړ بګړ د شرګړ په سیمه باندې پنځو ماشومان نوین اسکلی د راتلون کې ټارګټي زمیدار دی لالا پس په دې خپل بخار ورځه زمرګي چې زو راځه ایوټما دا دماغ خراب دی ته زما په سخته دی بګار را نه شروع دوسه مې څنګه بګار راځي په قلار باندې کې نه بلچره واخلو وبراله وا د لالا بخپل باندې کړه و داشته کته زم نه لاله نه لاله ما و احتیاط احتیاط او احتیاط زمرګي دا خراب بلچره کړه نره مړ کو دے دو ګره بخفله وک کنه مړ ماته واړو تا می احتیاط تر اوټیو والله ما ترته تا جو زې ما تین تک نو نه لاسې ما تین تک نو ازا مخکره ازا زبرغله یارا ایو دما اے لگا گزار اور خدا دے کر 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 لا لا سنگ چلے شو او بخار ختم نہ شو بس ختم شو ہاں کسے کار کو ہاں اجوارو دی پٹی دے جو غو بکو او بے انشاءاللہ دا اخو دے نو پٹی اچ کم دے نو ما خام کو مر لا لا کہ دو درو بخار پہ قضا کو نہیں سم مسئلہ بونی کہ مر زے مو مسئلہ ولی نہ کہ سر گرمی دے جو دا وبک ول غواړي لا لا ما دا لګړ بګړ شکل بسنګي ولې کا اچانک راشي کنه زمون سبحان ته ګوره سبحان به شانتي دا قضیه شکل دي زه خله چې دا شکل دی راتو خو یو پرورتي کړه لا لا
پیله کې کله کې لګوره اونې ځانګی دا لګړ بګړ غوري الکا خوش شي خدای شته که زه دومره ډرون ما تا چرانه سم ما جوړ کو کدا خله دې سم نه خوځي کنه ځا خبر خو پسانه کوګنه بده د مرشل دی وام لالا ها پس نه چې دا لګړ بګړ وی چې دا زمو کړه چيني وي سبب اوسه سکو دا لګړ بګړ چې نه سره څه کار دی حزه بزا ورزا ها دې دې غوړه لا لا مال زه بچو پس لاړ شم څنګه سم او په خر کومه یا خدایا لا نور لګړ بګړ کوم چې اوس پکې دا عذاب ورو وته لا لا ولې مخ کې لګړ بګړو اله کوم مخ کې نه وسمشتي دا دا راکوان یم دا غلي دا شو کې چې کې بلی لارو خو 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 او ته خدا شي کې دا عمر نه دی نه ولې لګړ بختي رحمان یاره لا لا د ټوپک د ګولې او د لګړ بګړ ایس پتن لګي چې کم ټیم اٹیک کوي وسله به وته ریډي ساتي او دا ته چې 75 پلاس کې نه ولې چې اوکل هو وته نه غا ساتي کې دا مړه زه سره مې بیا مې ریږي کوپلی دل اورانه کوم دالاله خدای چې غوګونی کوم مالو چې خو چاواز مولې نه اوریدو دین کا واز کړ خو پم خو دل وی بیا نه سره لري نه سره دا چې کړي ولا خبر کو چې نه غړا غم ته نه توت تورې کو بغل دګ ملګری ډیر ناروا شو خو چې راو می بغو کنه خدای شته چې د زمکه زمکه ته مواله او تا پکې سو کله ها ما خو لا په بلچه ما اندل لري وو دته گزار ل کمزور یو ها ټیکو کم زیر لګړ بګړ دا دا ساده وا خو په خو خو باندې زه خو باندې زه خو باندې زه خو باندې زه یک دم اس پټانه لګی کنه کچری اټ یک دم اټه کو کی کنه ها کتون کو دا غدوان بہادر ځوانان دی کم چې لګړ بګړ مات کړي دی هغه لګړ بګړ هغه زناور کم چې ډیر ماشومان مات کړي دی ډیر ځوانان مات کړي دی ډیر بوډاګان مات کړي دی دخل کو بسونه مات کړي دی او ډیر سیزونه مات کړي دی ندینه بس مونږ یو سو مختصر ته پوسونه کو چې دی دا لګړ بګړ څنګه مات کړي دی لګړ بګړ څنګه ماکو او ملګری بس دا چې کم دی اچانک راو خطو کنه او چې څنګه را چوتو په لالا باندې غټو واله چې په لالا غټو واله بس به ځان پوه شو نه مو چوتو را خلاصو مې چوتو را خلاصو مې خدای شته چې کم دی دا کلمی مولمی مې ته بار را وست لالا گزار لا کمزور کړو چې څه بیلچاوا خو لګ لالا ډیر مضبوط گزار نه وکړل خو لګ لګړ بګړم سم لو ان شاء الله تعالی ها لالا تاسو هم ډیر غټ احساس قابل دی نو استاد د حکومت نه سره درخواست چې غل کا استاد د بارو کړی شي ځکه ډیر غټه بہادری مو کړی دا وړي خبرې دي چې په پاکستان کې په کم ځای کې لګړ بګړی منګ ځوان دی وروړي یو خبره دغه خبره خدا د بچا چې زما د حکومت نه دا درخواست دی چې ما په کمانډو کې واخلي نه نه 11 22 بټی کی نو دادا چې سی ویا کټی نو وسنګ تلګو دا لګړ بګړ را باندې نه کو نه اسې پروپاګاندا مو نه نه بس منګه وجلې دی رېستل او ول دې تاسو کار نه پدې سره کو نه وکړم بالکل تاسو ورشي په خپل مبارک سترګو ویني او تاسو شوي موږ به وکړو ها دا ماشاالله ها ورشي جو ورشي ها نه تاسو راځه لګو نه څنګه موږ سيری کمزوري راشه لګا نه نه سینې چې ولي راشه مرګري راشه ورشي ملګری دا لګړ بګړ خو سره انسان پشان دی نه دا لوی بلا دا کنه دا لالا ویلی وې سبحان پشان دی به ته هغه شی مودلې ها دی خو ته څه کش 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 کیږي یا ملګری دی واشا کیمرا مې نه واکا څنګه چې زوم په واله زوم یا اره اره په ور دي ځاله وانه خر کولا نه غوره غو درستو باسه زغه لا ګړبګړ نه ما زم واره ما ملګری نو تاسو کول ته لا ګړبګړ په شانتي را ما ما یو دا نام رتو خړو یو دوه مې روښو ګل ما دی باغوان نه ما پټ پدی پولو زم زم کور تل ته وړول یو سما او تاسو به ما دالو کو ایمه خپانه شي ملګری بچه ما بس یو وډوګه می بچه دې کوک دا نو ټول بس بس وې دا کوم دې کو لا لا ملګری ته داسه هسپتال ته ورسې موږ به خر دې موږ ټیم ځای کی راځه لکه ایو دې ما هسپتال ته ورسې وا پخپلت لې شي نه چرته لې شو پختې می ماتې دې زمړ همت وکړل بس ځه